کچه ته موږ ټیکنالوژي لرلې ابا الله راشي کوم بمبار په کابل کې وشو یو ملمای شهید ورته و مې امر شو هغه چې هغه شهید کا دا کوم ټیکنالوژي لرلې خو موږ بری دوی تیارې ګرځولې وای ګوره ملا یعقوب صاحب خبره تیارات کوم ځای نه راغله موږ ته پته ولاګل چې کوم ځای کوم ځای نه د تیارې راځي دارې راکټیارو دارې پاتې پاسره وباسلې چې نه هغه تیارې د پاکستان د خاورې نه درغلې د تاجکستان د خاورې راغلې هر وخت یو نظام چې موږ د افغانستان جوړی کی بل نظام پاکستان تیار او تسټلې چې د خپل لپاره تیار او سټ کړی چې د خپل خېپی وخه و تاسو راغلې تاسو په خلاف څوره پښکې راکټیار یو پر زاده او دغه نور تور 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 بیرغي دا په بل خطرناک کې دا سید د حکومت ونه کی د سید د افغانستان لاس لاندې را نه ولي کنټرول بینه کی خو وژنه خو روانه ده ویني تو یوونه خو روانه ده موږ تاسو یواله ته ضرورت لرو چې ما کور کې یو مشوم کوم غلط کار وګوري یو جاسوس په افغانستان کې وګوري چې هغه ما مشوم ته دومره مینه ورکړي چې ډایرکټ دی ما بجازه هم وبتي تا دروازه کې مولوی صاحب پلانکیزه کې پلانکای جاسوس د وطن خلاف کار کوي د وطن د خاورې خلاف دی هغه وخت کې باید موږ تاسو فخر وکړو چې موږ د افغانستان هر بچای ام دسی په وطن مین شي او د حکومت ملاتړ وکړي ځکه که سبا څوک راغله اول د څلورو دیرشو ولایتونو کې تقریبا اته ولایت داسې تیار دی وایي چې که اسرائیل راځي که امریکا راځي که انډیا راځي که پاکستان راځي را دي شي خو چې صرف دغه له منځه یوسو صرف طالبان له منځه یوسو دوی تاسو ته به وایي چې د پاکستان جاسوسان دي خو بیا خپله د هغوی خلکو ته وایي چې تاسو موږ ته کومک راکړه چې همدا جاسوسان درته ووهم نو دغه موږ تاسو ته څه ضرورت یووالي ته ضرورت اوسې تا خبرې په ما ولې بدې نه لګېږي زه د تاسو خلاف نه یم خو د بعضو کړنو خلاف یم د بعضو کړنو خلاف یم د بعضو شخصیاتو خلاف یم ځکه تاسو کوم داسې شخصیات شته قسم دله د خوست والي چې کوم دی د خوست والي وراره څومره منځکه په دا لنډ وخت کې واخېسته په خوست کې په همدغه داسې ملایان وه چې د کور نه یې بله بستر نه لرلو وس په خدای باور وکړه کنه زه بدرس صاحب دا ګوره تبلیغات نه کوم تاسو ته معنی خام معلومه ده وس د بیلډینګونو چختنان دي ګوره که چې د تاسو مشران د تاسو مشران یا د مختر شوی مشران خېټي کړی وي ولی کړی ما په وینو کړی وي د ستاپو وینو کړی وي خدای تاسو کوم بعضی مشران د سشته چې دومره دومره غاټي خېټي او ګسی خچق شوی دي کچې ته وطن غمی ولا کچې د زول نه چاغيګم د سې ده کنه ان شاء الله دغه کارمن تر ډیر حدا خصوی دی ګوره لکه مخکې تاوی نه یو خبره ته اشاره وکړه چې داسې راکټیار یا پاکستان یا داسې داعش او دغه حکومتونه خلل جوړ یو مخنون کوي ګوره الحمدلله ما هم مخکې درته ویلي موږ ډېر ښه مشران دي ګوره هغه ورځې ملا یعقوب صاحب ویلې چې هېڅ چاته به د دې اجازه ورنه کړو چې موږ په خاوره کې یو چې هغه تیر کړي بله دا داسې واخان خلکو دا اوازو پروپاګنډا هغه کړې وه چې یاره داسې آسیا سره لار نښلوي ګوره هغه صراحتن ورته ویلي چې دا موږ ته د سر حیثیت لري تر څو چې سر وي دا به په امن کې یو پاتې شو دغه نظامونه یا دا مقامتیان یا خوارج یا داعشان یا نور نو انشاءالله دا تر ډېر حده کنټرول دي ګوره که تا خیال وي د تیر کال اته لس میاشتې مخکې ګوره ننګرهار کې به په هفته کې په ورځ کې دوه درې چودرې کېدې صحیح شو په کابل کې به داسې کېدې په نورو ولایتونو په کندوز او په هغه کې مسجدونه هغه کېږي تر ډېره کنټرول شوي ګوره هفته کې یوه هغه اوسي یوه چودنه اوسي هغه کې داسې وي تر پلټونو وروسته اکثر ونیول شي ډېر نیول شوي دي که ته بیا ما سره په هغه کې سوي به تاته ډېر ثبوتونه او شیان وښیم تر ډېره کنټرول دي نو هېڅ چې الله دې نظام ته رسې موږ تاسې هېڅ شیان نه هغه کېږي که زه ته دلته تبلیغات کوې زه دلته کومه نو بیا نظام ګډوډي ګوره خیال مې وکړي دغه پارسبانان دي یا تاجک دي هزاره دي ګوره تا ته وروسته زنګ وهم واورم بخښنه غواړم بدري صاحب نو نو ګوره که دغه پارسبانان دي یا اسماعیل ډله ده یا بل فتح نور ډله ده یا نور دي که نه ګوره په ظاهر به په ټوله دنیا کې فاسق او فاجر خلک دي خو خپل قوم خپل هغه داسې پسې ولاړ دي ته به وایي چې دا یې خدا نه خواسته توبه نعوذ بالله ګناهګانه سم د وخت پیغمبرې ده نو چې موږ پښتانه هم داسې دا نظام او په هغه پسې ودرېږو ټول ګوره حالانکې غلطه روان دي غلا دوی کې یو کار مې ګوره دیارلس کاله دي هغه والي و دي بلخ خو ګوره خپل هغه پسې ولاړو بقا یې درلودله که دغسې موږ تاسې که په خارج کې که په داخل کې که بل ځای کې چې نظام بقا د هغه لپاره کوشش وکړو ولاړ اوسو سمه ده ګوره یو د نظام خلک دي یو په نظام کې خلک دي په نظام کې هر رقم خلک ژوند کوي لکه ټول کور کې شپه پنځه روڼه هم یو رقم نه وي څه ناڅه هغه وي دا د نظام خلک چې دي الحمدلله زموږ ډېر جوړ خلک دي ډېر ښه مشران دي انشاءالله
او نو بچا ته دی اجازه ورکې سی یو څوک موږ تاسو زره به تجاوز کی او پاتس ټیکنالوژي ان شاء الله وخت سره بادام ثابت سی سی افغانستان افغانان ډیر خمه زغل غلری تعلیم او هغه به کی ان شاء الله قرار قرار بسم سی خرید به کی قربان ته به موږ به ډیر نه بخنه غوړم دلته دی یو څه تکړه کوم لکه تاسو څنګه چې شمالي ولایتونو کې اکثره دغه بازي قومونه یا مثال یا ازبک ورور می وی یا تاجک ورور وی یا ترکمن ار قوم چې خپل یو لیډر پسې ولاړ وي کغه په غلطه هم روان وي کنه نو پسې ولاړ وي یا غولی ډر معلوم وي موږ د پښتنه یو ډیر بدبخته قوم یو ډیر بدبخته زه ته بدبخته په دا وایم چې موږ لیډر نه دی معلوم چې کله لیډر مو معلوم شي دوه کاله بعد هغه په لیډر خلاف بل لیډر ته جوړ شي اتمن باید موږ یو لیډر سی ودرېږو هغه یو لیډر سی ودرېږو اوله پښتنه پخې واخو بیا نو د افغانستان خاوره پسې زبېخو ګوره که همداسې په حکمت راکټیار پسې د خدای پښتنه ولاړ وه صحیح ده خو جنګ سر ته ورسو یو وخت کې موږ د افغانستان آزاد افغانستان ویلی شو چې ته امغه تاجک چې څوک هغه تختیدلی لیډر پسې ولاړ وو هغه تاجک ته به دومره مینه ورکې تر څو هغه تیمان مخې آته پسې ودرېږي صحیح ده او اوس دغه د رمضان بشر دوست هزاره ورور مې دی صحیح ده زور باندې فخر کوم هغه د همدغه خاورې بچای دی سیلاب صاحب هم د جمهوریت یو وکیل د پارلمان وکیل وو زور باندې فخر کوم همداسې ډېر ښه او بد ارزای کښته ګوره ما درته وویل چې د تاسو نظام کې نظام درته ښیم په نظام کې نه هغه نظامیان چې هغه لږ مشهوره دي خوست ولي د حقاني صاحب شبکې سره چې کوم تعلق لري یا خپل یا نه خپل هغه کس اعلان وکړ تاسو مشر نوم یې بیا یادرنه ووتو دا نوم یې ډېر سخت ده خیبت الله اخوندزاده صاحب اعلان وکړ چې دا بیرغ باندې غرض مه وښی رئیس الوزرا حسن صاحب اعلان وکړ چې دا غرض مه وښی مګر بیا د خوست ولی ګوره په نظام کې خلک شته خو هغه نظامیان چې خلک یې پیژندي خوست ولی د هغه اعلان وکړ چې که د سبا نه هلی چادری رنگ بیرغ په کور په موټر په بایسیکل موټر سایکل زوړن کا سزا به ګوري چې بل اورازي بیچاره یو کس خوستی سر کل کول او بیرغ په خپل کې ورټمبل لري زه تا ته وایم دغه ورور ته چې ته دوباره مینا ورنه کې هغه دغه نه پرتی دی تا ته زړه نه ووزي اته در ډول به تاسو موله ګوره خدای ذلت عزت ذلت خدای لاس کړي یا چې څومره دوی ذلیل کا او دومره خدای عزت ورکا هغه الک دی چې کتابونه په ارزه کار ولایت کتابونه تقسیم وي تاسو بلی دلی وي نو زه وایم چې افغانستان کې ښه خلک شته د هر کس بې عزتي باید ونه شي باید یو طرزو یا د کوم نظامي یا د بدري کې ته مشر یا د نور وزیر یا د دغسې بل ولسوال په زور باندې په نور افغانانو او د افغانانو ظلم تېر ونه کړو ځکه دا خلکو زړونو کې پاتې کېږي بدري صاحب سمه ده ګوره هغلته چې زه څومره معلومات لرم کیسه داسې وه که نه چې د تیر حکومت یا بعضې خلک یا عسکر یا پلویان یا هغه داسې کارونه یې کول لکه دغه بیرغونه هغه خو صحیح ده اوس موږ مشران هېڅ شنو ځکه د دې لاندې ډېر مشکلات او ډېرې کیسې پېښ شوي که نه نو مخې مخې ته به ورته کول یا به داسې طالب ته به راغله رنډونه یا شی یا ځان چې خلکو ته نخلوي یا هغه پرې کوي که نه نو صحیح داسې بازار تیزي دا غوندې کول تر ډېره ښه ده دا خلک سپینګیر راغوښتل چې دغه خلک لږ پوه کوي لږ سیاسه سیستم هغه په ولایتو کې دغسې چلیږي نو هغه سپینګیر هغه نه رسته اعلان به یې کړی وای چې که چا په لاس کې مې داسې بیرغ ولیدو چې داسې داسې طالب مخې ته کولو ورته اجازت مې نه وه چې په سر وولی که طالب مخکې داسې داسې کولو نو وه چې په سر وولی خو داسې اعلان به یې نه کوه چې که کور باندې ولاړ وي که دوکان کې وي که موټرسایکل باندې وي که بایسیکل باندې وي سزا ورکوي ګوره د خوست والي خو ډېر وروسته مقرر شو که نه او دغه اعلان هم ګوره د ولایت نه څو میاشتې وروسته وکړو ګوره که دی یا داسې مخالف وایي چې اول سر نه یې ده داسې ویلي وایي چې زه زما ولایت کې نن نه سبا نه شروع که چا داسې کار وکړ نو هغه څنګه دا مجرم دا یا بندي ده نو ګوره ډېر وروسته دغه خلکو چې دا کارونه شروع کړو حالانکه ګوره سپینګیرې د ولسوالیو دغه خلک هم راوښتي تا ته معلومات یا نه چې دغه هغه خلک وپوهوي چې دغه اصول په قانون سره چلیږي نو هغې نه وروسته چې خلک اصلاح هغه نه شو که نه نو طبعا سړی احساساتي کېږي غوسه کېږي ما مخکې هم درته ویلي چې مشکلات او ډېرې ناخوالې تېرې شوي دي بیرغ لاندې نو باید ګوره ته یو عسکر یې تا ته یو نظام یې تا ته به ډېر بد هم وویل شي تا ته به توهین هم وشي خو ته باید دومره زړه کې رحم ولرې ته یې باید وزغمې ته باید دازغم وزغملی شي ځکه چې هغه خو بیچاره دي هغه کېدای شي یا د سوشل میډیا لارې یا د بدمینې له وجې یا د یو کوم بل علت له وجې هغه دا کار کړی خو ته باید دغه زغم ولرې چې هغه وزغملی شي ګوره ورور جان زه په تاسو باندې فخر کوم څنګه ګوره
زغم وګوره داسې وي، ګوره هغه داسې کومې خبرې وکړې خو دا یې احساسات او دغه نه وکړي، ګوره هغه خو بیا عملي نه شو که نه که خیال مې نو اوس هم خو اوس کې داسې هغه ستا خلک شته چې بیرغ یې په کوره مې موټر یې مې په کابل کې ستا دغه د ارګ ته راځي، د تېر حکومت غټ غټ خلک وي، ملا یعقوب سره د تېر حکومت جنرالان راځي، هوایي میدان ته راځي خپل بیرغ سره، نو ممانعات نشته. طبعا یو څوک په یو وخت کې داسې ووایي نو هغه داسې ډېره کیسه نه وي سړی په زړه ته واچوي، ځکه که څوک یو امر کېږي د عمارت رسمي ادرس معلوم ده ذبیح الله مجاهد دا یا داسې قاري یوسف احمدي دغه سې عمومي اعلان وکړي، بیا نو سړی ویلی شي چې یاره دغه قانون دغه حساب.